حدیث کی راضی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی ثلاثة كلهم ضامن على الله. درې قسمه کسان دي چې الله پاکي ذمہواري اخیستې ده، الله یې ذمہوار دی. ان عاش رزق وکفیه، که دا درې قسمه کسان ژوندي وو الله یې د دې ذمہواري اخیستې، که دا درې کسان ژوندي وو نو الله به ورله رزق ورکوي، الله به یې کافي کېږي. او وان مات ادخله الله الجنه، او که دا درې کسان مړه شولو نو الله به جنت ته داخلوي. دا ذمہواري الله اخیستې ده. یو من دخل بیته فسلم فهو ضامن علی الله، یو هغه سړی دی چې کور ته ننوځي او د ننوتو په وخت کې سلام کوي، نو دا سړي الله ذمہواري اخیستې ده چې دله به زه رزق ورکوم، د ده به زه کافي میمه، او که دا مړ شو نو جنت ته به داخلوم. دویم ومن خرج الى المسجد فهو ضامن علی الله، هغه سړی دی چې جومات ته راوځي، جومات ته ځي د مانځه دپاره، دا سړی هم د الله په ذمہوارۍ کې دی چې دله به الله رزق ورکوي، الله پاک به ورله کافي کېږي، او که دا وفات شو الله به جنت ته داخلوي. او دریم ومن خرج فی سبیل الله فهو ضامن علی الله، هغه سړی چې د الله په لاره کې وتی دی، د الله په لاره کې ګرځي، جهاد ته تللی دی، تبلیغ ته تللی دی، نو دا سړی د الله په ذمہوارۍ کې دی. که دا سړی ژوندی و الله به ورله رزق ورکوي، الله به یې کافي کېږي د هر شر نه، او که چېرته وفات شو نو الله پاک به جنت ته داخلوي.